اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یو وخت دا شو چې دا موجوده تمام سیزونه دا نیشو هیڅ شی موجود نو، دنیا نو، ازمک آسمان نو، عرش و کرسی، لوح و قلم، هیڅ شی نو، او صرف دا الله پاک ذات مبارک موجودو، نور شیان موجود نو. الله پاک د خپل علم په محسوساتو کې مشغول و، دا هغې نه پسې اراده فرمایله، دا خبره خوښه شوله چې مخلوقات پیدا کی. نو الله پاک مخلوقات پیدا کړل او خپل ښکلي ښکلي صفتونه یې ورته وښول، او بیا دې مخلوق د الله صفتونه بیانول شروع کړل. الله پاک پر خپل صفتونو باندې خوشاله، څه کمې زیاتې پکې نه راځي. که دا ټول خلق یو شان کافران شي او په دې تمامه دنیا کې د الله نوم اغشتو والا یو کسم نی، نو هم د الله په بادشاهۍ کې کمی نه راځي. او که دا تمام مخلوق ټول بزرگان شي، دا چې خپل تابعدار شي لکه دا پیغمبران او دا فرشتې چې تابعدار، نو دا الله حکومت کې زیاتې نه راځي، نه پکې کمی راځي او نه پکې زیاتې راځي، یو شان حکومت دی. که څوک د الله خپلې صفت بیانوي هم او که نه بیانوي هم، دا الله حکومت کې کمی زیاتې نه راځي، خو په دې خپلو ښکلې صفتونو بیانولو د بنده نه خوشحاله شي. یو وخت به داسې راشي چې څنګه پخواسنو یو الله موجود و، یو وخت به داسې راشي چې دا تمام سیزونه به بیا ختم شي، په دې ټولو به فنا راشي. اول دا ځمکه ده، دا ویله دنیا ده، او په دې باندې ارګونه خلک پراته دي، په ارګونه خلک په دې ځمکه پراته دي، اور روزانہ زیادت کی پیدا کی. 24,000 پیو گھنٹ کے انسانان پیدا کی، ہر گھنٹ کی 24,000 کسان پیدا کی، دیر دین 18,000 کسان پیو گھنٹ کی مری ہو، آتا ذرا یو گھنٹ کے اضافہ را روانہ جدب سونا بزیتی. نو مخلوقات پیدا کیږي او فنا کیږي، دا ټول مخلوق د دې ځمکه هر څومره چې وي دا به ټول فنا شي، نو دا ځمکه خوشي پاتې شي، هیڅ څوک هم په دې باندې پاتې نه شي. بیا دې نه رستو په فرشتو باندې به مرګ راشي، ټولې فرشتې به ختم شي، هیڅ څوک به پاتې نه شي. دا ځمکه او دا آسمان به مو پسې ختم کړي، هغه جنتونه دوزخونه به ختم کړي، په دې جنت به لږ سات له فنا راځي، لږ وخت به دا فنا کیږي، بیا به موجود کیږي. دا هیڅ شی به نه وي، مخکې هم څه نه و، وروسته به هم نه وي. دې منځ کې څه وخت دپاره شتهوالی راغلی، نو په دې ټول مخلوق باندې فنا راځي. اول الله فرمائی کہ کل من علیہا فان، پر اس مکہ چھ سمر مخلوق دے نداب فانشی، ویبقا وجہ ربکا ذل جلال والاکرام، اور صرف استاد رب ذات چھ دے نداب باقی پادشی، ویبقا وجہ ربکا استاد رب ذات با باقی پادشی، ذل جلال والاکرام چھا غدا دیر جلال دا بزرگے خاون دے و دا عزت خاون دے دا قوات کی. دے دنیا تا چکم خلق راغلی،
دیکھ یوم پخپل طبیعت نہ دے راغلے سپخپل منصوبہ باندے راغلے نہ دے چارا وستری اللہ را وستری اور بیا دی دنیا نہ چیزی نو بیا سو پخپل اختیار بانے تلی نہ دی سوک زینا پخپلا سوک بوزی اللہ اے بوزی اے سوکم پخپلا نہ دی راغلے پخپلا رزی اللہ اے راولی اللہ اے بوزی اور دور نشتن پا منز کی لگون دے وقت اللہ ورکڑے دے انسان اللہ وسر عقل و فکر ورکڑے دے پا دے عقل فکر بانے بدے دا اللہ دا نعمتون یاد کی دا اللہ عبادت با اوکی دا اللہ حکمون با اومنی لچکل بیاد دی دنیا نلارشی اور دا توجہ پا زندگے کی طول اللہ طرف توا دا دی دنیا دا زندگے نوست بل زندگی دا اور آغا زندگی دا آخرت تا آغا بیان نہ ختمی گی کل چا قیامت راشو پا قیامت کے دا خلق بیارا جنگی شی دین پس با پی بیا فنا نرازی اس کو دنیا کے فنا رازی ہر انسان دا دنیا نہ فنا شی قیامت پورے با طول فنا شی دا غیر پس با غزمک آزمان نا فنا شی وچی کل بیا موجود شی نا بیا با پی فنا نرازی بیا ہمیشہ ہمیشہ زندگی دا نہ دا کافر دا کفر زندگی دا غم نہ ختمی گی ہمیشہ عذاب نہ بھئی نہ ختمی گی اور دا مومن با بیا دا خوشحالی زندگی نہ خوشحالی با نہ ختمی گی اور مرگ با ختم شی مرگ با اللہ پاک یو شکل ول کی دا گرور پشان دے دا سپین اور تور برگے گرور بوی دا جنت اور دا دوزخ پا منز کے براوستی شی یحییٰ علیہ السلام تب چارو ورکنی شی جراش دا مرگ علان کا جنتیان تو سر را پور تکے جنتیان با سر را پور تکی گوری با تماشا کی دوزخیان تو تاسم را پور تشے او گورے اغیرم تماشا کی یحییٰ علیہ السلام با پا مرگ با چارو راکا گی و علان بے کی جنتیان وورے نن پس مرگ نشتا دوزخیان خبر شے چی نن پس مرگ نشتا کدا دیر خوشحالے نہ مرگ رات لی نہ جنتیان دیر خوشحال ہوئی اغول با مرگ رات لے وی اور کدا دیر غم مرگ رات لی نہ دوزخیان با دیر غم جنی اغیل با مرگ رات لے وی اور نہ با جنتیان مری نہ با دوزخیان مری تا دنیا زندگی دا دا سوچ فکر دا پارا دا اللہ چی چال عقل ورکڑی وی دا غا عقل من انسان دا اللہ حکمنا دا پیغمبر علیہ السلام کل طریقی پاغی باندے با عمل کی دے با خوشحال ہر انسان چی دنیا تراشی پڑھوں بھی وقت دے اجاڑی معشوم چی پیداشی دے اجاڑی اور گیر چا پیر خلق اگو او خان دے خوشحال شی یو بلتا مبارکی ورکی مبارک شا دفلانی زوی شو دفلانی نور شو لا نیو بلتا مبارک بات کئی خان دی خوش آلے گی اور دغا نوے معشوم چی دنیا تراغلی دے جاری نبیا پلے دنیا کے دا سے وقت دیر کا جتا دا دی دنیا نزی جتا پا خندہ باندے روانے اور دا خلق در پسی اجاری وخدا سے تیرون غواری چی تد دنیا نزی چی خلق در پسی او جاری ہر بندلہ دا شریعت مطابق کل کردار پکار دے چی غزین یقینا خلق و پسی جاری دا کراچے دیتا بے پخوا دیبل دیبولان وی دیبل دیبولان اور پدے دے بانے ہو سکھ راجاؤ راجہ داہر دا عرب یو قافلہ پا بحری جہاز کے کراچے ترالد اور دل دے کی اندوان سکان وغیرہ ہو اور وہ اگر قافلہ او لٹلا یو مسلمان جنے ہوا آرے مسلمان جنے لپٹے تے لاسوا چاہتے یو ہندو
نو په مال حال خو هغې چغه نه والا، خو چې دوپټې ته یې لاس واچول هغې چغه کړه، اے مسلمانانو، عربو ته جز روانو بحری جهاد، هغې نه یوازې اے مسلمانانو وګورئ، وی هندو زما دوپټې ته لاس واچو. بحری جهاز عربو ته ورسېد. او حجاج ابن یوسف چې هغه په دې امت کې ظالم یادېږي، هغه ته اطلاع ورسېدله چې ته خو دلته عربو کې خو د هندوستان په ځمکه د مسلمانې جینۍ لوپټې ته هندو لاسه جوړ. اوس هغه په غیرت کې او په جوش کې راغی، هندوستان ته سوال جواب راولېږه، د کراچۍ راجا ظاهر ته ویستا د علاقې ډاکوانو زما د مسلمانانو نه مال اغشتې ده، د یو مسلمانې جینۍ لوپټې ته لاس اچولې. دغه غلو ډاکوانو له سزا ورکړه او مال کې واپس والا. راجا داهر ورته وی ویدا زما د وس نه بار دی، وس مې پې نه رسېږي، غله زما د قابو نه بار دی. حجاج ابن یوسف ورته وی چې زما د مسلمانانو بدل نشي اغشتی او ستا د وس نه بار دی، نو ته به خپل حکومت پرېږدې، زه خپل بدل اغشتی شم، زه درځم. هر هغې نه پس خپل وراره محمد ابن قاسم هغې راولېږه چې د یو مسلمانې جینۍ له لوپټې ته پوسو کي، دې لپاره یې لښکر راولېږه. دغه لښکر چې را روان شو، راجا داهر په ځان خبر شو چې ما پسې لښکر راځي، نو یاره پرې راغلله. او بیا خپل ملګري راجمع کړه چې څه به کوو، د دې څه مخنیوی پکار دی. نو د ده په دې قوم کې یو بامبړو، د دې هندوانو دا مشران بامبړانی، دا د دوی په عقیده کې زبرګان او پیرانی. هغه بامبړو ورته ما له یو وظیفه راځي، خو په دوه کسه وظیفه کېږي، نو ما له به یو کس راکړي چې هغه وظیفه په شریکه وکړو. دا محمد ابن قاسم به دې خوانه راځي، قوم بم بچ شي او ملک بم بچ شي. راجا داهر وی ټیک دی، یو کس بدر کوم وظیفو کې وی څوک غواړي؟ وی دا راجا داهر ښځه، هغه را سره په شریکه وظیفه کوي. راجا مجبور و ښځې ته یې وی بامبر سره شه او وظیفه وکړه. نو ځنګل طرف ته لاړل وظیفې دپاره، وظیفه نه وه. بامبر خراب سړی و، په غلط نیت باندې د راجا ښځه در سره په دغه ځای کې چې ده خپله غلطه اراده وکړله، نو هغه د راجا ښځه نیازمینه وه چې ته د کوره وتلې نه وه، او دا غلطې هغې نه و کړې. خو چې کله د بامبر په اراده پوه شي، هغې چغه کړله، هغوی خدای ته بغوان وي، های بغوان وي، بامبر وانې کوي. دا چغه چې ووالې شوله، دغه وخت کې محمد ابن قاسم را ورسېده. څوک یې لیدل نه، خو یو مظلوم آواز یې واورېده چې څوک ظالم په یو مظلوم باندې ظلم کوي. توره په لاس په منډه د چغې پسې لاړه چې ورغه نلته کې یوازې د راجا داهر ښځه وه، یو بامبړ و. ده دې تپوس وکړې څه چل دی؟ وی دا ظالم ما ته په غلط خیال باندې اراده کړې ده. نو محمد ابن قاسم په هغې بامبړ ګزار وکړ او قتل یې کړ. بیا دا ښځه ته تپوس کوي چې ته څوک یې چې په داسې وخت کې تا ما سره ښېګڼه وکړه، احسان دې را سره وکړو. نو دې وتې زه محمد ابن قاسم د عربو نه راغلی یم. وی ښا، مسلمانان تاسو یې، په ناشنایۍ کې د مظلوم سره امداد چې کوي هغه مسلمانان تاسو یې. تاسو خو ډېر ښه خلک یې، خو موږ ته خو خلکو وی مسلمانان چې نه خو خراب دي، دهشتګرد دي او قتلول کوي وجل کوي، مسلمانان خراب دي. ښځه د ده د اخلاق او د کردار نه مطمئنه شوله، او بیا ورته وایي چې زه به خپل خاوند راجا داهر ته وایم چې بغیر د جنګ جګړې تا ته خپل حکومت حواله کړي، لکه تاسو ډېر ښه خلک یې. او که زما خاوند زما خبره ونه منله، نو زه به د قلا یوه کړکۍ تا ته کلو پرېږدم، او په هغې باندې تاسو راشئ، نو ټوله قلا به فتح کړي. دا خپل ځای ته ورسېدله، راجا داهر ته الوري چې مسلمانان ګوره ډېر ښه خلک دي، او ستا هغه بامبړ چې ستا په قوم کې او ستا په رعیت کې اوسېږي،
ما ته غلط خیال باندې کتل کړی دي. خو د بعضې خلکو سترګې د لالچ د وجې نه ړندې وي، غوږونه یې کاڼه وي، د دنیا یو محبت و راجا د ښځې خبره او نه منله. او اخیر کې د محمد بن قاسم لښکر په دغه قلا چې ورغې نو دې ښځې ورته قلا یو کړکۍ کلو پرېښو په هغې ورغلل او ټوله علاقه یې فتح کړله. محمد ابن قاسم په دغه علاقه کې بیا په داسې طریقه باندې حکومت کړی دی چې ډېر خلک اندوان مسلمانان شو او اسلامي حکومت په دې دی کې شروع شو. ښه په امن و امان باندې به وخت تېرېده. د یو مسلمان چینې د لوپټې د عزت ګټلو دپاره د عربو نه خلک راغلل او د هندوستان خلک یې مسلمانان هم کړل، خو ظلم یې پې کوله. وخت تېرېده او اخر کې بیا د حجاج حکومت ختم شو. محمد ابن قاسم عربو ته واپس وبللی شو چې کله دې د دې نه واپس تو نو د کراچۍ ګیر چاپېره علاقې هندوان هم واپسې جوړل. مسلمانانو خو به جړل ورپسې، خو هندوان هم ورپسې جړل چې ډېر ښکلې د امن حکومت یې کړی دی. دنیا تراشه په جړا باندې چې واپس ځي، ته په خندا لاړ شه چې خلک درپسې وژاړي. پاکستان جوړ شوی اوسه پورې موږ کوم صدر وزیر درپسې وژړل چې کوم یو لاړ شي نو یو بل ته په اخبارونو کې راشي، یو بل نه خولې کې متیانې د خوشحالۍ د خلک د هر یو پتلو باندې خلک خوشحالي کوي. د مسلمان نجینې د عزت ګټلو دپاره د عربو نه خلک راځي، زمن په من کې د خپل لاسه تس نه شو. په خپل وطن کې هجرتونو باندې خلک مجبور دي، یو ځای نه کډه وړو بل ځای نه کډه وړو، چې د یو ځای نه کډه یوسې بل ځای ته په هغه بل ځای وباره شي، هغې نه اخر کوم طرف ته وځي. الله دې مسلمانانو په حال باندې رحم وکړي. دا کوم بل حال چې شروع دی، الله دې د دې نه ټول مسلمانان وساتي. دا کوم لاسونه چې دا کارونه کوي که هغه د خپل وطن دي او که د بیروني قوتونه دي، الله دې دغه لاسونه شل کړي چې دا مسلمانان یې پدرځان کړي دي. د کافر یو سازش دی، الله دې ټول مسلمانان بچکي. خو مسلمانان حاکمان دي خدای بیدار. کله ټولې دنیا مسلمانان اتفاق وکړي، دا کافران دومره بې وسه او بېکاره خلک دي چې سره د دې دومره جدید اصلو دوی به بیا راشي مسلمانانو پښو کې به پراته. دا لږ غوندې وخت که حاکم دی او که محکوم دی، دا په سړیتوب تېرول غواړي. دنیا نشوه، هېڅ هم پکې نه و. یو ځل به بیا داسې وخت راشي، هېڅوک به هم نه. هر انسان د پیدایش نه مخکې نیش دی چې مرګ پرې راشي، بیا نیش شو. لږ غوندې وخت شتوالي ورکړې شوی دی. نو که حاکم دی او که محکوم دی، په انسانیت باندې وخت تېرول غواړي. او انسانیت دې ته وایي چې د کې به انس وي، د کې به محبت وي، یو بل سره به مینه کوي. زناور د ځنګل به نه وي، ځکه چې د ځنګل زناور په یو بل باندې حملې کوي، خلې خلې کول کوي، غوښې شلی او خوري ځان باندې پوهېږي نه. نو دا لږ غوندې وخت دا په انسانیت باندې تېرول غواړي. یو بل سره خیر ښېګڼه، د الله حکمونه مخې ته راوستل چې د الله حکمونه دا دي، په دې وخت کې به د الله ما ته دا حکم متوجه دی، زه به دا کار کوم. د الله د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم حکم په دې وخت کې ما ته دا متوجه دی، زه به داسې کار کوم چې زه سهار نه رابیدار شي په سنت طریقه رابیدار شه او ورځ په سنت طریقه باندې تېره کا. که دې کې تا د دنیا کار وکړه، هغه هم عبادت دی. که د دین کار دی وکړه، هغه به هم عبادت دی. د دنیا نه واپس تک شته. څوک ناڅاپه لاړ شي او توبې ته جوړ نه شي، ناڅاپه مرګ راشي توبې ته جوړ نه شي، نو دا ناڅاپه مرګ د کافر لپاره ښه نه دی. مسلمان ته که ناڅاپه مرګ راغی، دان د شهادت دی. مرګ مفاجات مسلمان لپاره عذاب نه دی، دا د ده لپاره د شهادت مرتبه وي. لکه په سیند باندې سړی لو شو، نو داسې مخکې دی څه تیاری کړي وي سره، خو ناڅاپه واورېده کښتۍ او سړی پکې ډوب شو، مړ شو. دا هم شهید دی.
اور لگے دا بند پکے مر شو دام شہید دے ناسا پچت گولے را لدے پیو لگے دام شہید دے کوٹا پیرا پرے وطا دیوان پیرا پرے وطا چتہ کوئی کے کار کو کوئی پہ کے ناستو لحد کے کار کو لحد پہ کے ناستو ایکسیڈنٹ کے مرشو تاٹول ناسا پہ مرگون ری آدھے ناسا پہ مرگون کی مسلمان لدہ شہادت مرتبہ اللہ پاک ورکے آسا مرگون دا سوی تراغی نمخ کی موقع و محلتون اللہ پاک ورکی کہ بندہ اللہ یادوا نو دا اللہ دا یادول وقت کے بیا غفلت نرے پکا یو بندہ چی ناجوڑ شی نو دیل دا وقت کے دیر دیر اللہ یادی دا تیر شیوی وقت کے چی سونا دا گناہ کارونا شیوی دا غیر دا اللہ نمافی وغواری زان تا دے پزور رایا کی چی فلانی وقت کے میں دا گناہ کار کرو بندوں ما نپے دو یا اللہ مافی را توکا فلانی وقت کے میں فلانی دا گناہ کار کرو پاگیم کو اشیوی نیم مافی غوارم نو دیل سات پا سات مافی غواری دا اللہ پاکنا دے وقت کی دا دے بندہ توبہ قبلی گی دا دعا قبلی گی دا دے بیمار بندہ دعا گانے قبلی گی جسو کو اللہ تپوس لورشی ناغلے وقتی چی ماتم دعا ہو کا تپوس کو ان کی بم دعا ہو کی مریض تبوئی ماتم دعا ہو کا دا دے مریض دعا قبلی گی دا توبہ استل قبلی گی اور پتہ وقت کہ اللہ دے پدے توبہ خوشحالی گی دے کدن گناہ نیشی رو دے توبہ باسی درجاتی پوچھتی گی دے بیمارے کے اور دے زن کدن پدے وقت کے دیر دیر توبے اور اللہ نہ معافی اور اللہ اللہ کول پدے آخری وقت کے چھ بندوی چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا بندو اللہ خام خا جنت دبوزی آخری کلمہ چہ لا الہ الا اللہ اوی دے بجلت تزی نہ دے آخری وقت کے دا بندہ توجہ اللہ طرف تا پکازا زمان خلق دے سکے چہ دا استر گے دا سی گول اوڑی روڑی تاوی گی را تاوی گی دا زن کدن علامی بھی نا پوزے کگشی دا زن کدن غوا خرانیز دے شو نہ دے دا استر گے آڑی را آڑی کل مخیو پاڑی کل بلخوا لا خضر مخا مخشی تلاڑی چل تلاڑی من چاہتا پرے دے نو پاغل زن کدن سخت لا اگر تکلیف دے ادا تلا مخا مخشی تو چلاڑی من چاہتا پرے دے دا خبر خنلا یا یو معشوم تلا مخی کی دل پسر لا سوا او دیل پا چوس پارا ناغا پا یوغا مختلے دا زن کدن پسختے اختلے ادیل کو تا معشومان مخی کو پسر لا لا پسکوی گی کپوئی گی نو غم والا مزیاتا وا دا آخرت توجو والا مخرابا وا سورت یاسین و توایا کلیمہ و توایا ادا و تمائی چی فلانی تو گورا و فلانی تو گورا ادا فلانی دے او دے پی جندو کنا او من تا بخنو کا او من بخلی پا دے خبر دا مڑی آخرت مخرابا وا دا خبری خنی دی سڑی دے مزدکنی او خود سر انداز و طور غواری چی دا زنکدن وقت کی ملی تا دا موائی چی فلانی تو گورا و فلانی تو گورا او یا چی تلاری نمانگ دی چاہتا فری بلکہ دے وقت کدتا کلیمی وی پکا چی دے دا سر کلیمہ ہوئی او دا باتنے چی بابا کلیمہ ہوایا بابا کلیمہ ہوایا دا حکم بننکے زکا غپا بیل حال کے لئے ستا پا خبر پوئی گی نا شاید تتا تسستق خبر ہو کی ادھے شیطان تا پتہ نہ لگی گی چھتا زن کدن وقت کل لے وچھے کل سختی راشن دا شیطان نامخ کشی ادھے دا زن کدن دے ہو رہے گا چھ دنیا نے کافر ہو زن امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ پاغبانی او بیماری لالا زن کدن پہ شورو شور نو بچی وقت ناس تو نو تی بابا کلمہ ہوایا بابا کلمہ ہوایا اگر تے لانا بیاو تی بابا کلمہ ہوایا لا الہ الا اللہ تے لانا سوزر چی وقتی چی کلمہ ہوایا غیر لانا بچی حیران شی چی بابا غلے بلے بزرگ دے اور پدا سے وقت کے کلمہ نے انکار کی چی کلمہ نو ام لانا لگ وقت چی تیر شو بابا ہوش کرانے ٹک ٹاک شو بچوں سرے خبر شو رکھ زنگدن ختم شو
بچی را نزدې شو چې بابا تا باندې خو آخري حال راغی، موږ وی چې مرې، نو موږ درته چې کلمه وویله تا وی چې لانه دې کلمې نه دې انکار ولې کو؟ هغوی ته وی تاسو ماته کله ویلي چې کلمه ووایه؟ ما خو ستاسو خبره نه اورېدلې، نه ما نه دي اورېدلې چې تاسو راته وی چې کلمه ووایه. د من چې به تاته چې لا اله الا الله محمد رسول الله تا وی لانه، موږ به بابا کلمه ووایه تا وی لانه، نو تا لانه دې چاته وی؟ او تی نه مې لیدلې، نه مې ستاسو خبرې اورېدلې، نه ستاسو په خبره پوه شوی ما. خو دې اخري وخت کې شیطان راغی راته چې امام احمد د خپل علم په برکت رانه بچ شو، د دنیا نه روغ روانې وی. ما ورته چې لانه اوس هم راپورې نښتې د ایمان نه مې خلاصې وی. بیا راته ویل چې د علم په برکت رانه بچ شوې وی. ما ورته چې لانه اوس هم راپورې نښتې ایمان رانه اخلي، الله مې دې درنه بچ کړي، ته خو اوس هم په ما پورې نښتې. نه هغه شیطان سره خبرې کولې، بچو یې د کلمې نه انکار کوي. نو دې ځنکدن وخت کې ورته مو چې بابا کلمه ووایه، استا په خبره نه پوهېږي، خو که پوه شو کلمه ووایه نو غنیمت دی، چې کله کلمه ووایه نو بیا خاموش. سورت یاسین ورته شروع کړه. د سورت یاسین په وخت کې دې کې دا سختي اسانی دي. زمن سورت یاسین هم بس د مړي د پاري، بغیر د مړي موږ سورت یاسین وایو نه. او چې کله سورت یاسین شروع شو نو خلک په جړا شو وایي سورت یاسین یې ورته شروع کړو چې عمري. نو سورت یاسین اسې روزانه وایه، سهار او ماښام چې چا سورت یاسین ووایي، د ده د شپې او د ورځې ټول کارونو الله ذمهوار دي، کارونه به ورته ټول الله آسان کړي. سهار هم وایه، ماښام هم وایه. د قرآن په تلاوت کې ډېر لوی برکات دي. ماښام سورت واقعه ووایه، سورت ملک تبارک الذی ووایا، هم به د دنیا خوشي، هم به د آخرت خوشي. د دنیا چې څومره کمیلې تبارک الذی، او سورت واقع چې دې ویله، سورت واقع کې دنیا دې خوشاله، تبارک الذی کې د قبر او آخرت خوشو. نو نور د خدای نه څه غواړي چې هم د دنیا خوشي، هم د آخرت خوشي. بعضې مخلوق له ډېره اوچته درجه ورکړې ده، او بعضې له دغې نه یو کوټه کمه درجه. سوک دا اللہ دیر خوخ دی، سوک لگ، او سوک دا اللہ ناخوخ دی بدیشی. اوز دا درجات ورکول دا اللہ خوخ دا دے که دا مخلوق پل سا اختیار نیش دارے. جب پک پل اختیار بان لیو بندہ یو مخلوق زان اوچت کی، دا اللہ خوخ دا که اوچتی در ترقی ورکی، وربکی کنی سوک سکولی نیشی بکی. ازمکا و اسمان دا اللہ مخلوق دی، ازمکا افضل دا و که اسمان افضل لی. باز عالمانوی دا اسمان بہتر دی، ویزا کچ پدی اسمان کی دا گناہ کار نشتا، دا گناہ خبر پک نشتا دی. ہر وقت دا اللہ پاک ذکر دی و حمد و ثنا دا. اسمانوں نے کہ فرشتی دی و عبادت کی، نافرمانی نشتا، نو اسمان بہتر دے. او پزمکا کی خکناو نلی، شرنا فتنے فساد نلی. او باز عالمان وینا اسماننا بہتر نا، ازمکا بہتر دا، زکر چدا اللہ پا مخلوق کے دا ٹولو نا بہترین مخلوق کل پیغمبران دی، او پیغمبران ٹول پزمکا دی. چې دا پیغمبران په ځمکه الله پاک پیدا کړي، نو د ځمکې درجه اوچته ده د اسمان نه. ځمکه افضل ده، پیغمبران پکې پیدا شو، او پیغمبران وفات شو، دې ځمکه کې دفن شو، دا افضل ده. بیا په دې ځمکه کې مختلف طبقې دي، د ځمکې حسي دي. نو کما ځمکه پکې بیا افضل را، او کما افضل نه را، نو مکه مکرمه یو ډېر بهترین ښار دی. د مکې مکرمې ځمکه دا د ټولو ځمکو نه افضل را، ځکه پیغمبر علیه السلام په دې مکه مکرمه کې پیدا شو، زلمی شو،
پیغمبری ورته ملاو شلا او دیار لسکال د نبوت زمانہ مکہ مکرمہ کی پیغمبر علیہ السلام تیر اکڑا درے پنزوس کال عمر مکہ مکرمہ کی پیغمبر علیہ السلام تیر اکڑا خود کافر ظلمون زیادتون دا اللہ پا حکم باندے دا مکہ مکرمہ نے حجرت اکو کل چی حجرت کونو پا دغش پا دا مکہ خار دے اکتل او مکہ پسے اجڑل افضللا بلکہ داد عرش نہ ہم افضللا زکت ددوار جہان و سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجود مبارک ورفوری لگی دلی ادا حسم کا افضللا اول بیت اللہ شو بیا مدینہ منورہ شو ادریم بیت المقدس شو دا شام پا علاقہ کے مسجد العشار ورتوئی دا سلورم نمبر جماعت دے پا طول دنیا کی حضرتی نرست بیا دا طول دنیا جماعتو لی جدا دا بیت اللہ زیلے دی خوری شیلی دی ناخو خزم کا دا اللہ دا پارا دا بازار سمکلا دا بازار اس میں کرنا خواہ ذکر ہے کہ پاگے تو لگت دا دنیا کاروبار کی اور دا دنیا پر ایک کاروبار کے اکثر خلق دروغ ہوئی پا دروغ قسمو نہ خوری یا او زادہ بے پلس روپے روڑی نہیں ہوئی دا میں پشل روڑی دا اور دا ستا خاطر دے سر پسر بے اوڑی اور شل کی روپے اندے نہ نگٹر پلس روڑی پشل یہ ورد قسمم پا کیوں خوری درس ہے کہ دا اللہ ذکر نشتا پا بازار کے دا اللہ ذکر نشتا دا روح پکشتا قسمون پکشتا نو بازار دا اللہ ناخوا خرے جماعتن دا اللہ خوغی ذکر چی پدے کے ذکر دا اللہ کی دنیا چی اللہ جوڑو لے نو اولی دا بیت اللہ زمکہ پک جوڑا کرے دا زمکہ دا بیت اللہ اول جوڑا شولا و پسی نور زمکہ جوڑا شولا بیا پر ازمک چی آبادی کے دلہ حضرت آدم علیہ السلام رومنی جماعت جوڑ کرے بیت اللہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وهدى للعالمین نا اول بیت اللہ جوڑ شوی دی سلویخ کالا پس بیا بیت المقدس جوڑ شوی دی رس بیا دا دنیا دا ٹول جماعتوں پا نمبر نمبر باندے جوڑے دے جماعت دا اللہ سے کا فخر جی دے کہ دا اللہ بندیان راضی اور دا اللہ پاک عبادت پا کے گئی دا جماعت احترام دا اللہ پا نظر کے زیاد دے سوک جے پا دنیا کے دا جماعت آبادی گئی ٹول جماعت جوڑی یا پا جماعت کے لگا حصہ آخلی لگ شانتے کار پکے گئی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی من بنا للہ مسجدا چاچ دا اللہ دا رضا دا پارا مسجد جوڑ گو من بنا للہ دا دنیا دا پارا نا چدا خلق را تخوی دا نم دا پارا نا للہ دا اللہ دا رضا دا پارا جماعت جوڑ گو بل اللہ له مثله بیتا فی الجنت اللہ بدل جوڑ کی دا دیپ مثل پا جنت کے مولا کور جوڑ کی بل اللہ له اللہ بجوڑ کی دلا مثله دادا چی دنیا کے سنگ جوڑ کر دی دا قشانت بیتا نیو کور فی الجنت پا جنت کی اس دے دے کہ سوال لا لے یہ حدیث مبارک کے خوراغلی کہ مرغے دا جال عمر جماعت دی جوڑ کن ام دا سی جماعت بدل اللہ جوڑ کی دا سی دا کور با جوڑ کی جنت کی نو دا جنت کورنا خودی زیاد اعلا دی او کپا جنت کی چاہتا تم رزے میں لوشی چی دا امسا سکا پکے لگی نو دا دے طول دنیا نا افضل لی
د دنیا د خپل خپل محلاتو نه د غزه افضل چې د امسا سوک پکې لګي. نو چې تا په جمعات په دنیا کې د مرغې د جالې عمره جمعات جوړ کړ، نو هلته تا له د مرغې د جالې عمره جوړ کړې مثله لفظ راغلی دی. وینه دا خبره داسې نه ده، دا مماثلت او یو شانوالی دی کې نه دی چې تا دنیا کې څومره کور جوړ کړ، نو هلته دلته له مرله کې جوړ کړ، نو هلته به هم درله مرله درکوي، دلته له جیرب کې جوړ کړ، نو هلته به هم جیرب درکوي. نه داسې نه، دا مثله لفظ دے کہ ستا اخلاص تا اللہ گوری کہ تا پا سمر اخلاص باندے پا جماعت کے کارو کو آقا عمر پا بدل بتالا اللہ در کئی ستا دا اخلاص مطابق بدل بدل در ملائی گی. دا سنے چدر تا سمر جوڑ کو دنیا کے اکثریت خلق غریبانان دی، روح جماعتی یو کس نشی جوڑو دی، یو کس پا کی یو روپیو لگی، بل پک لسو لگولی، بل پک شلو، بل پک زرو لگولی، زدین ہم ڈیرو لگئی، اچھا پک دا پیسی وسنے کی دا اس پا اخلاص مشورہ ورکلا، چھا پک یہ روز محنت مزدیرو کلا، چھا پک گلکار مزدور ترکان وغیرہ لچیڑو لیرو لگا، دا ٹول دا سری لکا چھ دے خلق جماعت جوڑو، اور اری اولاد دے ٹول جماعت دا اخلاص برابر، فجنت کے اللہ پاک زیور کے من بنا للہ مسجد چاچے دا اللہ رضا دا پارا مسجد جوڑ کر، نو بنا اللہ لہو اللہ بجوڑ کی در پارا مثلہو ددت پا مثل والے بیتنی و کور فی الجنت فجنت کی. زمان دا غریبانان و خلق و اکثر پلے فٹو کے یو پٹے گھنی دن کاچے جوڑ کو آپ آگے دن کا چلانے واقع کو آگے چاہ پیرا سے والا پولا دکھا کے وہ تجو رکھو، بس دا جماعت دے کل پہ سفر جوڑ شو کل پہ سفر جوڑ نشی وہ دا جماعت دے دلار پغار جماعت یو خلق زیو راضی آگا واخم دم رزاری شی جدیر بیکاری خو خلق پاگے کی منز گئی وہ دغا زیتا سوک سرد سپلوڑ نورزی دا خبر کوٹی جماعت کی پپٹو کی دلار پغالا چنم دا جماعت ور پوری شو دا غزے تحسو دا سپلو سر نورزی دا مسلمان پغل کے دا غزے احترام دے پا ظاہر خدا بیکارا خود زیرے سر دول دالی نشترے کچز مکرا پا باران کے پکیو دریوی نشخ پیر لندیگی تو جرابی دیا غزے استو شدے اس دا دنیا محلات اگورا یہ لوی مالدار سلو یا خکل محلی جو کرو خکل قالین پکیوی سر دا بوٹانو پکی پخکل انگردی اور چھے میلما ورشی ناغم پکی دا بوٹانو سر گردی دیو عالی شان محل احترام دوما نشتا سر دا سپنو خلق پکی گردی اور دا را پتو پا منس کی چی ورکوٹ غلدے دے دے جماعت بننے دا غل تا کیرو سپنو سر سپنو ورزی اور یہ دے خشتہ محل ارے تو جنابت کے سڑی ورکلیشی پپلیتے کے ورکلیشی لوی خان محل لے دا بادشاہ محل لے وہ جنابت کے پکی کر دیلی شی گنانگار نے آدھا جماعت بنم چزم کرا دے تو جنابت کے نش ورکلی دے پا دی دنیا کے ادب و احترام دے دا جماعت نو سنگا چی دا دنیا پا کورنو کے دا جماعت دا آباد احترام کی گی نو پا جنت کی چکم قیمتی محلات تی اگر قیمتی محلاتو کی چی دا جماعت پا بدل کم محل چالا ورکشو اب دا طول و نزیاد قدر و عزت والا گی. جماعت تا چی رازے نو دا دی جماعت پل آداب دی دا جماعت آداب چه کل جماعت ترازه نو سوچ فکرو که چه تا سر سر بدبو خوریش سره کم بنده سر چه بدبویی بینا غد جماعت ترازه او گه خواله لیرا پیاز خواله لیره گوپی و موله خواله لیرا او دیو جماعت ترازی دی خو پزان پویگی نا خو چه خواه که سرسو کیو دی خبر کیو دی ساخلی دی پرشیگی را پرشیگی نو خواه شا
دو درے کسانے بغم اختکڑی بھی بوئی بد لگے گی بتا بدبو یہ سیزن چا خوڑے ہوئی دیکھ جمع تلا راسی دا دا جمع دا ادب و دا احترام سر مخالف خبر ادا منافی خبر ادا نو بدبو جمع تروڑے نا پا جماعت کے دخور و تیل مبلوا پا خواہ بجلے نوا دخل کو بدا شرشم و تیل پا جماعت کے لگول شرشم و تیل دیلے باوی باتے با لگے دلے وا او اغا تیل و باتے با رنا کو لگا جماعت کے او اکثر با زنانو جماعت تا چی دا تیل لے گلو منقت و لے گولا دا بے اندیل کل چی بدے بانی پا جماعت کی دیو بلیشی دا جماعت دا ڈیوی را پارا بے تیل لالے گل جماعت تا جمع کے لل با آہا تیل با بیا استعمالی لگے بیا رس دا خور تیل شروع شو نو دا خور تیل لگے بھول خراب دے نو عالمان لکلی چیز با جماعت کے بعد خور تیل لگیواو لاتین نلگے کدے بھول خراب دے تا تم تکلیف دے خو فرشتو تم تکلیف دے کم بندہ بانے دا سے مرض لگی دلی دی چی دا غنہ بوئی زی اگر بندہ دی جماعت تا نرازی دیرے کور کی منز کی دے مجبور دے دے معذور دے دیرے کور کی منز کی جماعت تا چی رازی نو دو رکاتا نفل منز بوکے دو رکاتا نفل دے تو تحییت المسجد دا جماعت شکرانہ و تپختانہ وئی دا جماعت شکرانہ تحیت المسجد و دا تحیت المسجد بکل کے چھ مکروح ٹیم نی نو تحیت المسجد بوکے لکہ دا سار بانگوی لشوی دا تمانزل رالی نو دا وقت کستا نفل مکروح دی نفل مکوا دا نور خطو پورے نفل مکروح دی دا نکی کی لفظ دا غلط تے خلقوی نفل نکی گی نا نفل مکروح دی نو چلوار خصف آشو اشراق من رواشو نو دقا ورک بیا نفل وغیرہ کی گی نو دا سار دا بالنا دا نور صفا کے دو پورے ٹیم کی تحییت المسجد اجازت نشتا البتہ کس طرح سحر منزل رال سنت کے یا فرض منز کے او تر آگلے نو پزلے کی نیتوں کا چھ دارا تحییت المسجد نیت میں پکے دی ان دا فرض یا سنت کو ما ان دا تحییت المسجد دی منز یو دے صحابو لے پی دوکش دا تحییت المسجد نیت پکے ہوکا نو ان بلی سنتی شو ان تحییت المسجد شو ان دے فرض شو ان تحییت المسجد شو نا تحییت المسجد دا گا وقت مکا ما اس پخین پالن لگ مخ کے راغ لے اذانور پتندیری تقریباً یو لس منٹ مکروہ وقت دا غیر وقت کیوی نو دا مکروہ وقت کے ام نفل تحییت المسجد مکوا کرس راشی نو تحییت المسجد بکے دا ما خام منزل رانی نو مازگر فرل من چا کری وی نو تحییت المسجد نفل لینیشی کولے نور چیز یریش نو دا وقت کے نفل جائز نلی مکروہ دی نور ہر وقت چی جماعت تراشی نو تحییت المسجد با اوکی مسلمان چی جماعت تراشی نو دے با جماعت کی تنگی گی نا دا دزر با خوشحالی لکا کب چی پا اوبو کی خوشحالی نو دا قشانت با یو مسلمان پا جماعت کی خوشحالی او منافق سری پا جماعت کی دا سی تنگی گی لکا او مارغز رونی و پنجرہ کی دل لکا ناغتو کنوی نو پا غتو کنو تو کنو کی دا پنجرہ رسی کنو سرا لا سر لگی را لگی نہ گنجیش کب پوگو کی خوشحال رہے مومن پا جماعت کی خوشحال رہے مارغ پنجرہ کی خفا رہے منافق جماعت کی خفا رہے پا جماعت کے ادب دارے چھے راغ لنو ذکر فکر کوا تلاوت کوا اللہ یادوا دا دنیا خبرے پا جماعت کے مکوا بعض بندر منزل لگ وقتی راشی نو گیر چا پیر گورنو ازور ران تای بندر متوجی کی لگ دیکھو ران ازدیش کن رازا چا گپو لگو گوری جماعت دا گپ زینلی
جماعت تا گپ شپ لري څوک هم ناراضه ځکه بنده جماعت تا راځي ثواب لا او چې کوم بنده گپ شروع کو نو ځان له انتهایي خطرناک کار وکړه. پړومبي ځل چې په جماعت کې خبره شروع کړي بنده د دنیا خبرې وي فرشته ورته ډېر په نرمۍ وایي اسکت یا ولی الله اے دا الله دوسته چپ شه. که دی چپ شو خو ډېره ښه ده او که چپ نه شو نو دا فرشته په دویم ځل ورته وایي اسکت یا عدو الله اے دا الله دشمنه چپ شه. وراولې ورته د الله دوسته چپ شه چپ نه شو وزتی د الله دشمنه چپ شه. دا بنده جومات ته راته نو د الله دشمنۍ ته راغلی دی کم لیبل پرې ولګېده عدو الله د الله دشمن. نو که چپ نه شو نو په درېیم ځل ورته فرشته خیرې کوي اسکت لعنت الله علیک د الله لعنت دې وي په تا باندې. لعنت خو په شیطان او په کافر ویلي کېږي. د لعنت معنا د الله د رحمت نه ډېر لرې کېدل. نو بنده راغلی دی چې جومات کې لمونځ کوم او الله رضا کوم دې د الله د مهربانۍ نه څومره لرې شو خیرې ورته فرشتې کوي د فرشتو خیرې خامخا لګېږي منل کېږي قبلېږي. نو فرشته ورته خیرې کوي نو چې جومات ته راشي نو د دنیا خبرې به نه کوي. گپ شپ چلے لگا جماعت کے سوک لگئی نہ منز نفل فرض ادا قضا یا ذکر قرآن شریف تلاوت دیکھ دے مشغول بھی اور جماعت کے دروکشی سز اعلان سے کمے پورے لاؤڈ اسپیکر نی نہ جماعت پہ امنی او کم جماعت تا چه لوڈ سپیکر رو رسے دا نو بیا دا گیر چاپیر علاقے اعلانو نبو تراشی او که اعلان نکی نو استاز نا خلق خفا کی گی بیا استاز اعلانو کا استاز غریب سو کی وسرا کل استاز بے وسوی وسی رسی نا مسئلہ کئی سو کی منی نا ازار گنے زمان دا غالے خوبے گا دا دو نظر ورطو بم لرے خود چه ازار گنے زمان دا غالے نو پا جماعت کے اعلان در رکشوی سیز روانہ دے. پیغمبر علیہ السلام فرمائے چھے پا جماعت کے چاہ در رکشوی سیز اعلان اکا وطا اوائے چھے خلے میں پیدا نکی نو کہ تکرہ سرین و مخامہ وطا اوائے چھے خلے میں پیدا نکی او کہ یرے گی نو خیر دے پٹ اوائے کہ جگڑے نے یرے گی نو پٹ اوائے چھے خلے میں پیدا نکی. اور دا تجارت اعلان جماعت کے اغشتل و خرصول دان ناروا دی اور اعلان بمنے کے چھو خدا مونگا خفلانی زیت افلانی سودا راغلے دا اور پتون نرد و ارزان دا بل زیدہ سنے ملاوی نادی کوئے کنی تاوان بو کے ارمان بکوئے جماعت کے بدا اعلان بمنے کے چھو فلانی سودا راغلے دا اور جماعت کے اغشتل و خرصول بمنے کے کسور پا جماعت کی خرید و فروخ کئی نو دتا دا ہوا یا چه خدای دے پاکی گتا در نکی جماعت تا با گندہ سیز روڑے نا باز بندہ پلے باران پلے خاتو کی چراشی نو دا جماعت جیبانی دا خپیرا کاغی و دا خطی دا سپلونا لے رکی نو دا خطی و گندگی جماعت تر اوڑی دا گناہ دا بے عربی دا پا جماعت کی با پوز سوئے نا پا جماعت کی با نسوار غرزے نا بلغم دے خلی لرالی جماعت کی بے اولی نا پا خپل صادر پا پلو باندے پر مال باندھے جیب کے ٹوائلٹ پیپر وغیرہ پر سے پاگی کے واقلا جماعت کے بے غرضے نا پوزا کے بگوت نہیں ہے کہ سب پروبا سے پا گوتے عمروں پر جماعت کے غرضے دا سی زنہ دا جماعت سر مناسب نہیں
د مړي اعلان پکې څنګه دی؟ نو د مړي ساده اعلان جایز دی، ساده اعلان جایز. دا حبشو بادشاہ نجاشی او وفات شو، پیغمبر علیہ السلام ته په معجزه باندې الله خبر ورکړ، صحابه کرامو ته په مسجد نبوی کې د هغه د مرګ اعلان وکړ، اصحابه وفات شوي دي. بیا د مسجد نه بهر راووتل، مسجد نبوی سره خوا کې جنازګاه وه، هغه جنازګاه ته راووتل او جنازه وکړله، خو دغه جنازه پیغمبر علیہ السلام ته مخامخ کارېده. دې ته غایبانه جنازه ځکه نه وي چې مخامخ کارېده، پیغمبر علیہ السلام لیده. نو په مسجد کې دغه اعلان وشو. ترمذی شریف کې چې په جماعت کې د جنازې اعلان جایز نه دی، په یو ځای کې اعلان جایز دی ویکو، او بل ځای کې ویلي ناجایز دی. د دې دواړو احادیثو په منځ کې تطبیق او یو شانوالی دا دی، عالمان لیکي یو ساده اعلان که کېږي نو دا دې وشي، او دا دوم دام سره چې کوم اعلان کېږي چې فلانی چیز نه هغه سره فلانی ډیګري ده او فلانی ډیګري ده او د فلانی خپل ده او د فلانی خپل دی، او بې شمېره نومونه او بار بار اعلانونه دقه اعلان نه روا دی په جومات کې. ماخام اعلان وکړه، ماسخوتن هم اعلان وکړه، سهار مانځه نه پس هم اعلان وکړه، او بیا نه لس بجې کې جنازه وه اشته بیا اعلان هم وکړه. دا دومره اعلانونه دا ناجایز دي، او یو ساده اعلان جایز دی. او دومره خلکو ته ووایه چې هغه خو یې پېژني که نه، نو بعضې خلک یې څوک یې پېژني نو سوزکي به هم ګرځي، لاؤډ سپیکر پہ لگے دے لگے چاپیرہ اعلانونه وه، پخپل محله کې هم څوک نه پېژني. او بس داسې یو نوم دی، یو رواج د خلکو شروع کړی دی. نو دغه اعلانونه نه بهر جایز دي او نه په جوماتونو کې جایز دي. نو جومات قابل احترام ځای دی، دې سره چې د چا تعلق وي نو ته د ده د ایماندارۍ شهادت کولی شي. حدیث مبارک کې راغلی چې کوم بنده د جومات خیال ساتي، د جومات آبادی کوي، د جومات حفاظت خیال ساتي، ته د ده د ایماندارۍ شهادت کولی شي. د جومات کې به منظم کې تلاوت بم کې، ذکر بم کې، د جومات د صفائی خیال بم ساتي. په جومات کې چې کوم ځای کې یو شی په نظر بد راځي تا ولیده، هغه د جومات نه پخپله لرې کې بل ته به نه وی. بعضې جوماتونو کې امامان کمزوري حالت کې دي، او مقتدیان یې د نوکر په مثال ساتي. استاد دغه ځای ګندلې ورشه دا لږ جارو کا، استاد دغه ځای ته لږ خیال وکا، او کوټه ساسي استاد دغه ځای ساسي، استاد به ټاټکې راوالي او چاري به راوالي او خاوره به راوالي، بیا به د هغې مرمت کوي. امام د جومات مشر وي، او په کور کې چې څنګه پلار مشر وي خلک یې قدر عزت کوي، نو داسې په دې قوم لازم ده چې د امام به خیال ساتي. که هغه یوه کوټې الف وي او علم یې کم وي، هم قوم مشر کړي په مصلې ودرولي، نو علم کې به کم وي زیات بني، عمر کې به کشري، خو د محلي خلک چې مقتدیانې دي دوی به ورته د پلار په نظر وي، اډر به ورته نه کوي، حکم به ورته نه کوي. دا ضروریات مسجد کې دی، څنګه چې د مسجد خیال ساتي نو داسې امام مسجد د هغه به هم قدر عزت وي، د جومات به هم قدر وي، د امام به هم قدر وي. هله بعضې علاقو خلک وي، اکثریت ښه خلک دي، امام که ډېر هم کشر وي او سپینګیري بوډا ورته وایي، استاد وي ته خو په دې مسله ولاړې، په عمر کې خو زما د لوسي عمر یې، چې په دې مسله ولاړې دا د پیغمبر علیه السلام مسله زما د پلار په دی، داسې ښکلي خلک وي، ما زه پکې ناپوه هم وي. نو د جومات ادب او احترام خیال چې څوک ساتي، ګندګي ته نه لرې کوي، صفایي خیال یې ساتي، د مرمت خیال یې ساتي، د بجلۍ د بلولو او د مرکولو خیال یې ساتي، د بل خیال یې ساتي، د هر څه چې خیال ساتي دې د جومات خیال ساتي، نو دې الله پاک دنیا او آخرت کې خشته ساتي. ته د ایماندارۍ شهادت کولی شي. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الآخر، بیشک جماعتنا آبادی یعمر مساجد الله، دا ظاهری آبادی الله. من آمن بالله والیوم الآخر، اگر سو کی ایمان روڑے پا اللہ او پا رز آخرت بالی، و اقام صلاة و آت الزکاة منز قائمی زکاة ادا کی، ولم یخش الا اللہ، او دا اللہ نا غیر دا بلچہ لئی یریدی همنا،
دغه خلک ښکلې خلک دي. الله پاک دې ټول مسلمانان د دې خپلو کورونو سره محبت کوونکي په صحیح طریقه عبادت گزار وکړي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یو بنده تپوس کوي چې د یو مسلمان پرده پوشي څنګه عمل دی؟ یو مسلمان پرده اچول. جواب دا دی چې که چا یو مسلمان د ګناه په کار لیدلی وي نو مستحب دی چې پرده دې پرې واچوي، د د حیا د اخلي نه چاته دې بل نه وي. حدیث شریف کې راغلی دی چې چا د یو مسلمان نارینوی او زنانه پرده پوشي وکړله، پرده پرې واچوله، الله به د قیامت پر ورځ باندې د ده پرده پوشي وکړي، الله به په ده هم پرده واچوي. خو په دې شرط باندې چې دغه بنده د ګناه دا کار بار بار نه کوي، د دې بنده د پویولو کوشش چې وکړي شي چې د ګناه د دې کار نه مني شي. که دا بنده د ګناه د دې کار نه مني کیږي نو دا لیدونکي بنده د حاکم وقت ته درخواست وکړي چې دا فلانې بنده فلانې د ګناه کار کوي، جرم کوي، حکومت به مني کړي. یا د ده د خاندان داسې بنده چې هغه دې منی کولی شي نو هغه ته به اطلاع ورکړي چې دا فلانې د دې فلانې ګناه نه مني کړه. حدیث مبارک کی راضی چې من ستر مسلم ستره الله یوم القیامه، چا چې په یو مسلمان پرده واچوله نو الله به د قیامت پرځ باندې پرده واچوي. یو بنده باندې چې پرده دی واچوله، حدیث مبارک کی داسې کان کمن احیا موعودتن، لکه چې جمده خخ کړی شوي لور کافرانو بخا قولا، لکه چه اغای جم دیکھ لگا. یو بنده تپوس کئی چه ما قسم کرده دی او بیا می دا قسم مات کرده دی نو دا دی بشریت کی صحو کم دی. کم بنده چه قسم کرده دی نو دا قسم با دری قسم دی، یمین منعقدا، دا سی قسم چې پراتلون کې وقت که دا یو کار کولو یا دا نکولو قسم اوشی دیتا یمین منعقده وی. بیا دا دغه قسم خلاف کارو شی، یعنی قسم مات کر، نو پتی بنده بانده دا شریعت دا طرف ما حکم داری چه دیتی لس مسکینانو تا دو وقت درمیانه درجه والا خوراک وی. یعنی دا قسم خوړلو کې چې په خپل کور کې څنګه خوراک کوي درمیانه، هغسې خوراک به لسو مسکینانو ته دوه ټیمه ورکړي، یا لسو مسکینانو نه به جامې واخلي. د نارینو لپاره که اخلي نو کمیز پرتوګ، او که زنانو له اخلي نو کمیز پرتوګ او دوپټه، لسو مسکینانو ته جامې ورکړو. یا د لسو مسکینانو کې هر مسکین تا د صدقۃ الفطر په مقدار باندې غلا یا دغې قیمت دی ورکړي، او که دغه طاقت یې نو دا مالی کفاره ده. که د مالی کفارې طاقت یې نو بیا درې ورځې پرله پسې روجې بنیسي. دا حکم قرآن پاک کے اللہ فرمائی چھے فکفارتہ اطعام عشرۃ مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم او کسوتہم او تحریر رقبہ. تری قسم کفارہ لس مسکینانو کا درمیانہ درجے والا طعام یا جامع یا غلام آزاد کو موجود وقت غلام نشہ. فمن لم یجد فصیام ثلاثۃ ایام، نو بیا که مالی کفاره طاقت یې نو درې روجې بنیسي. دا یمین منعقده شو. یو یمین غموس دی، هغه دا چې په تیر شوي وخت کې یو بنده قسم خوړلی دی او په دروغ یې خوړلی دی، که یو کار یې کړی دی او ورته ښه یاد دی او دی وایي چې ما نه دی کړو په دې باندې زه قسم کړم.
کار کړی دی دیوی ما نه دی کړی، یا یو کار نه دی کړی او دیوی ما کړی دی، په دې باندې قسم کړم. نو دا په دروغ قسم په زمانه ماضی کې یو کار کړی دی او یا نه دی کړی، په دروغ قسم پوری دی ته یمین د موس وي. او په دنیا کې د دې کفاره قرآن حدیث کې نه ده ذکر شوی، البته د ده سزا دا د کفاره دار چې په جهنم کې به الله غوهې ورکوي. دریم یمین لغوه دی، یمین لغوه دې ته وایي چې د یو سړي تکیه کلام اسې عادت وي چې خبره کوي نو دی ورسره قسم کوي، والله چې دا کار داسې دی، قسم دې دا کار داسې دی. نور د ده د قسم اراده اړوده نه، په دې اسې عادت جوړ شوی تکیه کلام، نو په دې کفاره نشته دی. خو دا عادت ښه نه دی، دا دې پرېږده قسمونه دې نه کړي، که په دروغه وي او که په رښتیا وي د قسمونو نه ځان بچ کړي. بل یو بنده تپوس کوي که یو بنده ته چې هغه مستحق د زکات دی، هغه له دومره پیسې ورکړی شي چې هغه پې حج له یا عمرې له لاړ شي، نو دومره زکات ورکول او د هغه پې بیا حج کېږي او که نه؟ د دې جواب دا دی چې یو بنده له به دومره زکات ورکړي چې هغه حاجتمند دی، د هغه حاجت قدرې پې پوره شي، قرضدار دی قرض یې پې خلاص شي. او دومره زکات ورکول مناسب نه دی چې دی پې غني شي او مالدار شي. دوه نیمې پنځوس تولې سپین زر د دې قیمت د نصاب دی، نو د نصاب په مقدار به ورکوي نه کولی، که نو دا کار مکروه زکات وشو خو دا کار مکروه دی. نو چې دی مستحق د زکات ته دی فقیر مسکین ته چا دومره رقم ورکړو چې په هغې حج یا عمره کېږي، نو زکات او شو بیا د دې سړي خپله فخر چې په دې حج او عمره کوي یا په نورو ضروریاتو کې لګوي، که حج او عمره پې وکړله نو او شو ده. دومره زیات ورکول مکروه دی. بل یو بنده تپوس کوي چې یو بنده د غصې په حالت کې د کفر الفاظ وي او بیا په دغې الفاظو باندې پیمانه دی او ملامت دی، نو دې به د دې جواب دا دی چې د خولې نه د کفر الفاظ ایستلو باندې بنده کافر کی، اگر چې دې په زړه کې په ایمان باندې مطمئن دی